بسم الله الرحمن الرحیم کوشش کو چنن د دوا چکم اپشن پکې پاتې شوی په ریفرنس کې انډیکس شي د پر استعمالیږي او د ټیبل اف اتورټی شي پر استعمالیږي چې دا وکسو وې د سره سره چکم د میلینګ ټیپ دی چې د میلینګ ټیپ وګورو چې میلینګ ټیپ شي پر استعمالیږي هدل ته بروشو اول د انډیکس لا انډیکس ته پورا چې د کوم ډاکومنټ ته په دغه ډاکومنټ کې مې به چې دغه مو څه خستی وینو دغه وجنه نوې ډاکومنټ وکړاو کوم کنټرول ان باندې مو یو نوې ډاکومنټ کولاو کړلو دلته مې په ار ای ان ډی رینټ فنکشن باندې یو 200 پیراګراف شي ملټیپل پیجز راشي په کنټرول هوم باندې بز ټاپ لا وخیجم دلته په کنټرول انټر باندې یو نوې ایکسټرا پیج اډ کوم او په کوم پیج اپ بٹن دی په دغه باندې به برا وخیجم دلته بز دا به اډ کوم په پیج داون به بیرته را کوشم اوس ز دلته چې شی استعمالام ز په ریفرنس ټیپ کې هم نو په دا ریفرنس ټیپ کې ټیبل اف کنټینټ فوټنس سایټیشن بیبلیوګرافي کیپشن د سلور مونږ په تیر کلاس کې کتلی وو اوس ګورو چې انډیکس مونږ سره چی پر استعمالیږي نارملی انډیکس مونږ سره یو بوک مارک پښان دی چې کلم ته په لګه کتو سو خیال وکړو په هارد فارم کې خلق تلاوات کیه چې شي کی د ډکیو د قرآن مجید په منځ کې کی اغه ناخ کا چې یخ په بیس باندې تاسو ته بیا چې کله ته یو ریډینګ کی یو سپیسیفیک پوینټ لته لای یو سپیسیفیک پیج کی او بغیر د څه هایلایټینګ نه یو هم په هایلایټینګ هم دا کړی شو په لګه په سافټ فارم کې چې تل مونږه زوی لا چې کوم ځکه ان کوچ کلر ولا ویر کو نو دغه لپاره مونږ سره چې استعمالیږي دغه لپاره مونږ سره د انډیکس د مارک انټری په ترو باندې مونږ په یو سپیسیفیک پوینټ باندې په یو سپیسیفیک پیج کې مونږ یو انټری خستای شو اوس په دا باندې ته کمپلیټ پیراګراف هم خستای شي یو ورډ هم خستای شي یو د لاین یو پیراګراف په خیرانای ورډ یا دوا ورډ یا درې ورډ یا کمپلیټ پیراګراف یو لاین یو کمپلیټ پیراګراف هم خستای شي فور ایگزامپل دلته مو سره دا د یو کنټینټ ته د ځنه بول زلک سایز زیات کم چې د ویزیبیلیټی تاسو ته خاصي فور ایگزامپل دا اوس مو سره 18 پیجز پورې د پیلا پیج په کې بلینک ته 17 پیجز پورې لیکل دي اوس دلته مو دلته نه ګورم چې کوم یو پیج دی خو بهر حال دلته لري د مونږ ته خوري په سیکنډ نمبر پیج باندې مو په یو پیراګراف کې اوس هر پیراګراف چې په پیراګراف کې مو یو دوا اخیرنی ورډ د پیراګراف سلیکټ کړل او دلته زراولم چې له مارک انټری لا په دغه باندې م کلیک وکړلو اوس دا چې کوم ورډ دی دا به مو سره چی شول دا مو مارک کړلو خو چې دا کله مارکو نو تاسو سره به په دغه ډاکومنټ کې به دا شکل کې شاینه راشي اوس کزه دا باند کم دا سیم کیږي او کته په یو ډاکومنټ کې په یو ټیم کې ملټیپل مارک جوړوي نو دا ما بند دوا او دوزه نه شي کا د خپل ډاکومنټ دا سی فور ایگزامپل زرا کوشولم په دوزه کې مو چه وستو دغه پیراګراف مم دا ډاکومنټ دا خیرنی چکم ور دي دا زغونم چې زه دا مارکس ته اډ کم دلته به چې کلم دا سلیکټ کو په دوزه کې به یو کلیک وکړو چې کلیک مو وکړو نو اوس مو سره دا وخت دا خیال کړی وای مطلب ملټیپل مارکس مونږ په ووټینګ کې مخستای شو په دا طریقه باندې بغیر د دغه چکم ای مونږ سره دا وینډو کولاو شو دغه پاپ اپ وینډو د بندیدونه بغیر لګمونه نه بند کړي نارملی اکثر ځنه خلک ټروی پکی نو یاد یو به رچ سلیکټ شي نو دلته چکم پر په دغه چکم مونږ سره دا ریفرنس سیلز دی چې دا پکې لینکیږي چې په دغه کې د کلیک نه یې کړی نو پر به تاسو سره دا مارک د چکم آپشن دی دا به اکټیو کیږي نه اې دغه نمو چې وکړو دا ما مارک کړلو اې دغه بعد ز یو سو پیجز بیا لوړم فور ایگزامپل په دوزه کې مو چې وکړو دا دو درې ورډز مو سلیکټ کړل سلیکټ دي خو ما زوړغه پکې نه زه بدل ته چې وکم یو کلیک په وکم دا به اکټیویټ شي دلته به مو سره راشي دغه نمو چې کړلو دا یو ریفرنس ما واخستو یو لینک ما جوړ کړلو خدیل ته زراغلم دا مسلې کړلو په دغه کې به بیا کلیک وکم دا زنه مې چیک کړلو مارک مکړلو اوس د خپل ترو باندې موږ سره ملټیپل مارکس جوړ شول چې څومره ته وړې ته په یو ډاکومنټ کې په مختلفو پیجو په مختلفو پیراګرافو کې ته چیک کړای شي ته دا مارکینګ کړای شي دلته مې سلیکشن وکړم دا مې اکټیو شو اوکې مکړلو او په دا لاست پیجو کې په یو پیج باندې زه چیک کوم دلته مې یو مارکس جوړوم دا مې فور ایگزامپل چې دا کوم اخرنی ورډز دي دا مې سلیکټ کړل دلته مکلیک کلیک وکړلو اوکې مکړم دا ملټیپل مارکس مو سره راول لید اوس نه بز دا باند کم خچ دا کوم سیمبل دی اوس مو سره دا په کې راغلی هوم له براشم او په هوم کې دلته دا آپشن دی په دغه باندې ب کلیک وکم دا به نارمل شي مو سره په کنټرول او په هوم باندې بز ټاپ له لاړ شم دلته راولم دلته بز راشم د ریفرنس ټیب لا دلته موږ سره چې انزرټ کا اغه انډیکس مطلب دا چې په کوم کوم پیج باندې موزون ته دا مارکینګ کړی مو ته اغه پیج کولا مطلب اغه دوزه کې چې کا انزرټ کا ک یو وی یو ک یو نو وی نو تاسو سره به شیر راشي څه خالی به راشي په دغه انزرټ باندې مو کلیک وکړو دلته مو سره مختلف قسم ټایپ سی دلته کزو ورنم زه چې کړم
دا په کولم فوم کې پیل او دویم دریم او څلورم داسې راوستای شم برحال ویزیبیلیټی د پوره بهتر دا چې کوم شی ته مارکړی او مخې ته ډاٹ ډاٹ یا ډیش ډیش او مخې ته یو پیج نمبر راشي سنگل مطلب کالم شکل کې چې راشي الګ ویزیبیلیټی یې خاوي خدل ته اوس چې کوم دا مو چې کړلو د رائټ سایډ نه خدل ته مو سره چې دا کوم دا شی نه چې ته نه بلکې دا به ته چیک کی خدل ته به دا کوم مطلب نه مختلف قسم ټیمپلیټس یې ورکړي مو په ډاٹ ډاٹ کته وغوړي تو سره به دا راشي بای ډیفالت دا په نان فارم کې وي ی دا ځنه مو چې کړلو په اوکی باندې م کلیک وکړلو نو دلته تاسو کته شو چې دا څومره غم مو جوړ کړی نو دوزه کې اوس دا په سیم پیج باندې چې کوم راغلی دي نو او دا سیم ورډ مطلب بغیر یغه نه مو لګه ورته خیال شوې نه چون کې مونږ په غو باندې یې کړی وو نو ځکه دا اوس سیم ورډ دی په ملټیپل پیجو باندې نه دا شی وکړلو دا په چار پیج باندې ته مر کړی دی په 11 پیج باندې دا سیم ورډ ته په 9 پیج باندې مر کړی او په چشي باندې په 14 پیج باندې نو په بازي ټینګ کې دا مونږ ته ریکوایرډ وی خصوصا په سافټ فارم کې کوم ډاکومنټیشن مونږ په یو سپیسیفیک کې ځان ته شی وکړو نورمالي خلک اکثر د کوم حافظان ټایپ خلک تي دغه ولا مو کتلې اچ کله دا ورو د کی نو سره هایلایټ دی چې د کوم یاتون غوي نمبر وی دا ځان ته هایلایټ کوي چې دغه نه تر دغه پوري دا ور یو خپل طریقې د قران د میمورایز کېدل لپاره نو هر چا خپل عام کور کې خزي وکسو او په کې تیلی قران مجید کې ځان ته یې عام کتابونه کچې د بد قسمتې سره په وستین کې کوم انټرست یا مطلب شوق د کتاب ریډینګ مو دا مکمل 100% هغه خلک چې په سبق کې انګیج دي دغه پرې خیره مو دا انتهایی د سوشل میډیا یو انتهایی سخت نیگیټیو امپیکټ په اوس ټیم کې زبر تخپل ځان واخلم تاسو یقین وکړو مو سره خپل یو مطلب یو پرسنل لایبرری ده او تقریبا چې کم از کم 15-20,000 بوکس مو سره شته خپل ذاتی شخصي او دغه چې کم قیمت نه چې په ټیم سره مو خستل 2.5-3 لک روبو پر قیمت دی دا بوک د سر نه واخله تر ویخه پر یو یو کتاب مو 15-15 شپږ شپږ پر ریډینګ کړه چې زه کله په 20 کې وم واجه دوی واجه وی یو خدا چې زه چې په ایم اس کې داخل شوم مو ځان لچې وخت او ټچ موبایل وخت نو کې کین داسې موبایل سره وو چې بټن نه نمبرې ویرونه شوی وی مونه بغیر بل شنه شو استعمالاله نو په غټ موبایل چې سره نه وی په وړو کې موبایل کې زیات نه زیات په خود دم را پکې زه ایکسپرت شوی یم چې په جوب کې بچنه نه وم تو سره بغنې د مو به میسج ووم لیکلو ډایرکټ په مې کانټیکټ لیست نه کانټیکټ سلیکټ هم کړو سند به مم کړو او شو مو که تر اختیار چې ته به ملګلو مخته به ملګل لګړون د موبایل ور کې نو دا سې کارو نو مطلب دا چې دا کومه پرې چې سمارټ فون مو سره نه نو مو کانټیکټ د خپل بوکس سره ډیر زیات وو په کور کې اوس مې مو سره چې تاسو کا دا سې کسان به تاسو کې وی کا باکیر وی نو دا دغه بداله غدا به د جسټیفای کی کالج کی وال مارے دا چا ڈیڈیکیٹڈ موک مطلب دا بوئن چابیان ایمو سر یا قبضہ ٹک اخنا ہے چا استعمال کم چابیان ایمو سر دی او پاک کے چمرہ بوک چیدی یا ٹول ایمو خپل ذاتی شخصی بوک موڑی ہلتا و زی گورم سرا دغی چا اگر ٹاپیکونا یا اگر کورسونا مو بار بار پڑاو کل کزی و نک سمم مو تسا مسئلہ پاکی نشتا دی خوزین چیزا ممکن دی چې په بار بار کتو سره یو پیر م پڑھاو کړی او دویم پیر یو قسم حقیقت کې همدا سیدا چې د مو هیڅ پونده او جمعي هیڅ چې دویم پیر یې پڑھاوم ا دغه په منځ کې دغه سره ریلیونټ یو بل شی مو کتلې نو دغه شی په کتو باندې دغه ایکسپلینیشن چې په دغه بوک کې هغه نه خمو ته کلیر شي په دغه کتو سره نو بد قسمته نه اوس د بوک ریډینګ ډیر انتهایی کم شوی خو مقصد مدا دی چې په بعضی کتابونو کې یو داسې تور غوندې وي اکثر په اسلامي کتابونو کې وي نو اده مارکی دو د پوره ته په یو سپیسیفیک پیج کې لګاله شو اس کته ملټیپل پیج مارکی نو په مونږ کومه کلی والا طریقا استعمالو مونږ پیجونه را موت کو خو هم خبره نه بیا دویم دا چې که څه سره مطلب تیلو ډبا استعمالای یا په کې شیو کې تیلی په کې ولګي یو داسې ډګي په کې ولګي نو دا صرف او صرف چې شي د پوره ای چې مونږ میمورایزیشن انتهایی کمزور انګیجمنت هم زیات دي یو سپیسیفیک ریډینګ د یو سپیسیفیک کنټینټ کوم وک ورستو مونږ نه هیڅ شي مونږ څومره وکړلو نو یغ د پوره مونږ چې وک خصوصا د قرآن مجید کا وک سی پر وک باندې خلک سټاپ کی نو چې په یو پیج کې تا وکړلو وغه رکو ته وک سی په نارملی په یو پیج کې کمتر داسې پیجونه بروشي چې په دو پیجو کې به په دوا پیجو باندې به ډبل پرې بدار خیر نو سی پرونه علاوه اگې هونداسیم دمر خلکو ریډینګ کړی چې اورته میمورایز یا اورته پته لګي خو چې دا بازی کوم د منځ ورغین او اخ کې د رکو په بینان ورته پته ولګي چې مو داسې پوري ریډینګ دغه د پوره کړي نو آی موږ سره مینول دی اټومیټیک ته پوري موږ دا شی استعمالو نو دا د انډیکس کوم ټیپ دی یا مطلب داري بندي او دا کوم فیچر شپ کې خکدل ته زب په بعد کې اوس چې شپ کې اډ کم
اوس وګورم چې عام دل تراولم نو زبط شی او کوم دوزنه په اپډیټ باندې کلیک وکم ما به اتوماتیک راشي نو دا لپاره موږ سره دا استعمالیږي دا کلیر شولو دغه نور څه ډیټیل نشته دی.